د ولسمشریزو ټاکنو لپاره د تیاریو په لړ کې هرات، بادغیس، فراه، پکتیکا او غزنی ولایتونو ته د ټاکنو حساس مواد لکه رای پاڼي، بایومټریک دسکاوي، رنګ او نور اړوند توکي رسیدلي. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې اوس کندهار او شاوخوا ولایتونو ته د موادو د لیږد پروسه روانه ده. د ټاکنیز مهالویش له مخې کمیسون باید د وږي تر 22مې ټول مواد د ولایتونو مرکزونو او د تلي تر 15مې د رایو مرکزونو ته ورسوي. دا د ټاکنو خپلواک کمیسون کې د ولسمشریزو ټاکنو لپاره د حساسو او احتیاطي موادو د بستهبندۍ ځای دی. د ټاکنو خپلواک کمیسون که څه هم د افغانستان د ځینو ولایتونو د امنیت په اړه اندېښمن دی، خو وایي هڅه کوي د هغه مهالویش له مخې چې دوی وړاندې کړی دي دغه مواد ولایتونو او د رایو مرکزونو ته ورسوي. لوی ګواښ زموږ پر وړاندې او د دغې پروسې پر وړاندې شته امنیتي وضعیت دی، او د دې تر څنګ زموږ یو شمېر ولسوالۍ دي چې هغې ته د ځمکې د لارې ناممکنه ده چې موږ د وکولای شو خپل انتقالات ترسره کړو. د هوایي ځواکونو مسؤلیت دی او په دې برخه کې دوی له موږ سره همکاري کوي تر څو په ټاکلي وخت سره او د مغه د انتقالاتو د پروګرام مطابق زموږ مواد همغه ولسوالیو ته چې د ځمکې لارې ناممکنه ده چې هلته د انتقالات وشي، د هوا د لارې دوی په مغه ټاکلي وخت سره زموږ مواد درایورکونې مراکزو ته ورسوي. د افغانستان د ټاکنو د څارې ادارې وایي چې د ولایتونو مرکزونو ته د موادو په لیږد کې کومه ستونزه نه ویني، خو د ټاکنو دغه څارونکي له شپېته تر اویا لرې پرتو ولسوالیو ته د موادو د رسونې په اړه اندېښمن دي. داسې نه چې په دغه مواد په یو شکل اشکالو د افراد او د اشخاصو چې هغه ښه نیت نه لري د هغوی لاسرسی وړ وګرځي او بیا تخریب شي یا بغلا نیول سی یا ورسته د چې په شکل مداخله وسی چې تقریبا دغه د پروسه حساب ورکونه چې هدا ته پختن لاندې وروري او دا بیا جدي ننګونه ده. په ورته وخت کې د ټاکنو کمیسون وایي د ولسمشرۍ نه کاندیدان چې د وژت راتمې دوی ته د ټاکنیزو کمپاینونو د لومړۍ میاشتې مالي راپور نه دی وړاندې کړی، د تخلف له امله د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون تور معرفي کړی دي. تخلف انتخاباتی هست، در ټاکنیز تخلف دی کله چې د ولسمشۍ نمایندان زموږ د طرز عملونو د لایحو خلاف عمل کوي. د همدې مطابق موږ هغه نه کاندیدان چې ټاکنیز تخلف کړی د شکایتونو کمیسون ته ورمعرفي کوو. د ټاکنو کمیسون وایي ټاکل سوی و چې د تلې د شپږمې د ټاکنو په ورځ په ټول افغانستان کې په 5303 اویا مرکزونو کې رایه وکارول سي، خو اوس امنیتي ادارو ورته ویلي چې شاوخوا 400 مرکزونه به د جدي امنیتي ګواښونو له امله تړلي وي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.